ټول ته سلامونه نیکې هیلې. د ښو موضوع انتخاب مې کړی دی. بعضې ملګري راسې احساساتي سي، د احساساتو یې موږ قدر کوو، د جذباتو یې قدر کوو. ولې پر لر و بر افغان وطن استعماري قوتو د وخته سه داسې د جګړې ورځې درولې دي؟ هر چیرې چې جګړه یې پر یو قام پر یو ملت باندې، نو هغه ملت خپل تعذیب د لاسه ورکوي، خپل تمدن د لاسه ورکوي، خپل معیشت د لاسه ورکوي، خپل اقتصاد د لاسه ورکوي. نو چونکې 2 څلوېښت کاله کېږي پر لر و بر افغان وطن جګړه روانده ده، جګړه تامل شوې ده، او د جګړې فیسیلیټیټر موږ لر و بر افغانان جوړ شوي. دلته که موږ لمنه ورکوو یا سره بېشو یا برخې ورکوو، برته پل و افغان ته درېږي، موضوع و افغان ته درېږي، افغان د افغان خلاف جنګېږي، افغان افغان وژني. دلته وسایل بل څوک ورکوي، استعماري قوتونه ورکوي. موږ افغانان لکه لیونی ډبرې غورځوو، بد رد وایي، سیاسي چوکاټ رامعلومېږي نه. دا موږ ورته ولیدل، امریکا دلته راغله، امریکا څوک یې بې عزته کړل؟ تور پنجابي، تور پرنګي څوک یې بې عزته کړل؟ هر طالب یې په 5000 ډالر خرڅ کړي. او چونکې هغه طالب چې ده راوستلی و، ده دغه د قتل کتال ټوکرۍ په لاس ورکړې وله، هغه پنجابۍ برته راوغورځېدې و امریکې ته یې دا طالب بالار کړي. خو دلته بې شرمي دا ده چې موږ سیاست نه کوو، بې شرمي هم په مخه راخیستې ده. دغه طالب ولو 18 کاله یا 20 کاله د خپل ملت په وړاندې وجنګېدې، خپل ملت یې مړ کړي، افغانان یې ووژل، پر افغانانو ظلم وکړي. چې ورته وویل زوی مړې څه کوې؟ ول امریکا راغلی دی، اشغال دی، جهاد کوم، پلانی دی. نو اوس خو ستا چیرې په میرامشاه کې ماته شورا جوړه کړې وله، کونړ دې په وشنو وي، کندهار دې په وشنو وي، هلمند دې په وشنو وي، کندوز دې په وشنو وي، غزنی دې په وشنو وي، زابل دې په وشنو وي، نیمروز و فرا دې په وشنو وله، حتی دا به ووایم چې ټول افغان ملت په وژنو وی، بله شورا دې په کوټه کې راته جوړه کړې وه. بیا به مې درته وویل چې وازی زکشن دا کار مه کوه، دا د بل جګړه ده. راسئ دلته چې څوک راغلي دي د هغو سره سر خلاص کړو، دا خپل ملت جوړ، دغه خلک زموږ مکروزه دي، زموږ قرضداره دي، راسئ د دې سره کار وکړو، دا خپل ملت جوړ کړو، د خپل ملت انفراسټرکچر جوړ کړو. څو چا روډ راته جوړ کړی و هغه دې هم راته خراب کړي، څو چا کلینیک راته جوړ کړی و هغه دې هم خراب کړي. څه پوښتنه به وسوله؟ ول دلته خو امریکا د اشغال دی، نن هغه امریکا ده، د باجوه په خوله، د تور پنجابي په خوله، د اسټبلیشمنټ په خوله، افغانان دې قتلول، تار دې کش کړي، د تار پیرهدار ته وې طالبه، تا کول دا کارونه، او افغان ته وی افغان تقسیمېدی، ته ملګری ولل. خبره دا وه چې امریکا نن دا امریکا هو د په ازبکستان کې م اډه خلاصه کړه، هو دی هغه اډه د امریکا اوس نه ده راغلی. عزیزانو، د 1950 چې کومه مارشاله په پاکستان کې وله، یعنی په 1980 کې د امریکې بیړۍ د کراچي سمندر ته راغلې، دا بیړۍ در اوسه پرې هلته وجود لري. پر افغانستان چې د توریستان خلاف کماټې کېدی، یوه بیړۍ په کراچي کې ولاړه او بله په ګوادر کې ولاړه. رزمکه هوایي اډه فعاله شوه، جکمابات هوایي اډه فعاله شوه. نن هم رزمکه هوایي اډه فعاله ده، هم جکمابات فعاله ده، هم په پښتني سیمه کې په دا 1400 کیلومتره بونډري کې د پولې وخواته 15 اډې نورې جوړېږي. نن یو اسمان نه دی چپه چې په پاکستان کې د 10 کالو سه امریکایي وجود لري، کومک ځین غواړي پاکستان په جوړوي،
د پاکستان انفراستراکچر په جوړی دلته خبره دا ده مش د غیرت راغلی دی، مش د ننګ خبره اوریدلې ده، مش د غیرت خبره اوریدلې ده. روسیان دلته راغلل، د روسیانو سره موږ برملا جګړه وکړه، تاجکستان نه وکړه، ازبکستان نه وکړه، بل نه وکړه، ډیپلوماټیک اړیکې ورسره وساتلې، خپل ملتونه خپل قامونه په جوړ. نن موږ هم یوویشتمه صدۍ ده، په بدبختۍ کې مې ژوند دی، مهاجر مږي، بې وسله مږي، انسانان زموږ هغې په هیروینو په بلاو په بدو اخته دي، در ظلم موږ لاندې یې. یو هلته ولاړ توپک کړه په وا، بل هلته بوشکه کړه په وا، او داسې جنګ به وکړم پلانې. اورونو جنګ پایدې کام ته نه راوړي، کام ته پایده قلم راوړي، کام ته پایده سواد راوړي، کام ته پایده ښوونه راوړي. دا چې په موږ کې ښوونه نشته، موږ ته سیاسي چوکاټ معلوم نه دی چې د کوم ځای سره واخلم، پر کوم ځای باندې چیرته د بل په خبرو پسې ځو، د بل پر خبرو باندې وژل شوي، د بل پر خبرو باندې در ظلم لاندې یې. دا دلته چې دا کوم ملا دی، زما ملا دی، که ما ټولنه جوړه کړې ولی ودته مې په ټولنه کې ځای ورکړې وه، نن به زه د بل په فتوا، د بل جرنل، د بل کرنل په فتوا به نه وشنول، په 15,000 زما ملا ما وشنی. دا ودته د یو بل چا د خوا پروګرام ورکول سوی دی. نو لنډه ده، مجلس زموږ هغې اوږد دی، موضوع هغې زموږ هغې اوږده ده، راسې دا هر څه چې سوي پر دې هر څه خارې سره واړوو. دلته د افغان ملت کې اتحاد و اتفاق جوړ کړو، د جهان سره چې جهان کوم دستور لري، موږ باید په افغاني ننګ و ناموس، په افغانیت باندې داسې دستور جوړ کړو چې د دنیا سره هم سیاست ولرو. د دنیا اوس وګورئ، په دنیا کې زموږ نمایندګۍ شته، په دنیا کې زموږ بیرغ ولاړ دی، په دنیا کې زموږ هر څه شته، زموږ استقلال دنیا را سره منلی دی. لیکن د بد مخ موږ دلته پر ګروپونو، پر پاچیانو، پر حزبونو باندې سره تقسیم. هغه څوک چې موږ و دنیا ته د نماینده په حیثیت استول، هغه د یو حزب سره نمایندګي کوي. هغه څوک چې موږ پلانی ملکو ته د ډیپلومات په حیثیت استول، پر یو ډله و، پر یو ټپل و، پر حزب تړلی دی، بې سواده سړی دی، د ملک دپاره نه سیاسي نظام جوړولی سي، نه د ملک د سیاسي نظام دپاره داسې تجاویز کولی سي. هسې یو څوک دی د افغانانو د بیت المال پیسې خوره، تاوان ورته رسوه، او افغانستان ته ګټه راوړلی مس. نو دلته په کار دا دی چې موږ افغانان اتحاد و اتفاق سره وکړو، یو بل سره برداشت کړو، یو بل سره وزغمو، او دلته داسې میکانیزم جوړ کړو دلته چې په موږ کې څوک اهل ول. اوس دا وګورئ په دا نظام کې محترم احمد کرزی تیر شو، محترم ډاکټر اشرف غنی پر دا نظام باندې ناست. دا ډېر پوه سپین ږیری دي، دی یو نظام په موږ کې جوړ کړي، یو نظام چلوي. نو داسې په دا وطن کې باید چې داسې هل کسان راپورته کړو چې دلته د وینو یې لاسونه صفایي، په یو څه پوهېږي، یو سیاست کولای سي، یو نظام راته جوړولی سي. دا سپورټ یوه ورځ څوک کار راته کوي، بله ورځ بېرته پسې لګیا یې در پښو نیولی چې پلان یې خدا وکړو، پلان یې خدا وکړو. نو دلته په کار دا دی، اتحاد مهم دی، اتفاق مهم دی. دغه د بل خبرې باید سره تکو چې دلته موږ امریکا پر ګوډو کړو، دلته موږ ورس پر ګوډو کړو، دلته جهان سیاست د مختلف هدفو دپاره کوي. باید موږ خپل سیاست وکړو، د افغان وژنې سه لاس واخلو، یو کور، یوه جرګه سو، یوه عالي راولو. دغه د سولې خبرې چې کېږي، دا وروره پروسه ده، دا موږ ته وینې راوړي، دا موږ حلالوي، دا خلک زموږ نظرونه اخلي، موږ په بل جنګ اخته کوي. اوس دلته امریکا رالله، موږ ته به خلک و کابل ته به خلک دغه پښتني وطن د اډو څه به ورته ګوري. د دغه اډو مطلب که په ازبکستان کې جوړې شوي دي، که په پاکستان کې جوړې شوي دي، دا به تی عزیزان ویني. تاسو لیکوالان خلک یاست، تاسو دانشوران خلک یاست، دا به بیا لر بر افغان وطن
په دې کې ټکول کېږي، ملا به یې ایجنټي، ملا به یې جاسوسي، دلته به زموږ وینې تویول کېږي، پنجاپۍ به پر دې باندې به وظیفهیي امریکنو ته به دغه ورکوي، کوردینات به ورکوي چې دلته سعدالله توریس دی، دلته احمدالله توریس دی، دلته پلانۍ توریس دی، د خلکو کورونه به په بمونه ویشتل کېږي، زموږ اقتصاد به خراب کېږي، زموږ معیشت به خرابېږي، زموږ په ژوند به خرابېږي، موږ به بیا در لرګي لاندې یې، موږ به بیا در ظلم لاندې یې. حتی پنجابي موږ ته دا مشلولې ده چې زموږ ژبه د دې خطې څخه ورکه سي، زموږ نوم د دې خطې څخه ورکه سي. نو راسئ د دا هر څه سره تېر سو، خپل اتحاد و اتفاق سره وکړو، خپله ژبه به ورک نه کړو، خپل ملت ورک نه کړو، د افغانستان د استقلال، د ازادۍ، د خپلواکۍ دپاره کار وکړو، او افغانستان په دنیا باندې مستقل هیواد تسلیم کړو. مننه کور ودان چې وخت مې را. بالکل مننه، ژوند غواړم اشک جای صاحب. افغانانو را پاسې، تاسو نه بخښنه غواړم. پکتیاوال صاحب خیر وطن کې د انټرنیټ کمزوري همیش. پکتیاوال صاحب تاسو ته خیر اغلاست وي، سلامونه عموماً. الله پاک دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ، مهرباني وکړئ پکتیاوال صاحب. مننه افغان صاحب، سلامونه په خپل وار سره ټولو په سټوډیو کې درنو مېلمنو ته او د لایف کتونکو ته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. الله دې وکړي ټول سره روغ او جوړ وي. ګورې دې ما انټرنیټ کله کار کوي، کله کار پرېږدي، نو بخښش کوي چې بې نمبرې مې وکړه. زه یو دوه خبرې کوم. صرف اوله خبره خو دا ده چې امریکایانو هېڅ په پاکستان کې یاده نه ده جوړه کړې، هغه د افغانانو خاوره ده. د طالب د اخباره یو شرم ده، د هر هغه سړي د اخباره. هلته موږ او تاسې چیغې ویو چې لرو برو پښتون، لکه مخکې چې اچکزي صاحب خبرې وکړې، هلته بیا پاکستان کې جوړه کړې. نه، هر څوک دا دې ما شخصي خپل نظر ده، هر څوک هر چا چې له امریکا سره جهاد کوو، نو نه هم ورسره کوي که رښتیا مسلمان وي، که رښتیا تاسي دا شل کاله د امریکا سره جنګېدی او هدف هم امریکا وه، نو هغه نن هم د افغان په خاوره باندې ده. که دغه اډې جوړېږي هم د افغان په خاوره باندې جوړېږي. پر پدر دې دغه پښتانه لعنت شي چې دی ځان ته پاکستانی وایي. کدی ما په یو وخت کې د منظور پښتون خلاف یو دوه خبرې وکړې، ډېرو ناپوه خلکو دلته راجک سو، زما خور و مور وکنځله، بد وردو څه شی څه شی. زه نن نم په هغه خبره ولاړ یم، هر هغه پښتون، هر هغه افغان چې دا خاوره د پنجاب بولي، لا د پاکستان بولي، لکه مخکې چې اچکزي صاحب ویلي، هغه بد کوي چې په سیاست کې خبرې کوي. حق نه لري چې هغه د افغانستان په سطح خبره وکړي، نه په سیاست کې، د افغانستان په سیاست کې کار ولري. دا خاوره نه د منظور پښتون ده، نه د علي وزیر ده، نه د اسپندیار ولی خان ده، بې چا نه ده. هر پښتون ده په شرط دې چې ځان ته افغان ویایي، په شرط دې چې ځان ته د احمد شاه ابدالي لمسی ویایي. دا د افغانانو خاوره ده. نن هم امریکا خالي له دغه ځای بارېږي، د افغان په خاوره باندې اړوي. چې هر څوک یې وژني، جهاد یې هم ده، هر شی ده. په ملا پټکي دې واچوي هغه ملایان، هغه خپل ایمان، هغه خپل اسلام دې ثابت کړي. دغه ریاست ته دې ور ودرېږي، ورته ودي تر پرونه دې موږ ته دلته واسکټونه راتړل، افغانستان ته دې لېږلو. راکه هغه واسکټونه نن هم دغه ما په خاوره کې پراته دي. که څوک په پښتو خبرې کوي، ځان ته پښتون یایي. ډېر دلته داسې پښتانه دي چې زموږ خوندې ومنډې راته کنځي په دې خبره باندې، لکه ته کابله یې او زه پلانکه یم او زه ډینګه یم. زه یم چې څوک په پښتو خبرې کوي، ځان ته افغانۍ نه یایي، په جاره یایم. هغه رمونه ده، بد کوي، جک وایي چې بیا په پښتو خبرې کوي. پښتو د افغانستان ژبه ده. چې څوک په پښتو خبرې کوي، هغه به ځان ته افغانۍ یایي، او امریکا نن هم د افغانستان په خاوره پرته ده. چې څوک جهاد نه ورسره کوي، غول خوري چې هغه یایي چې ما شل کاله جهاد کړی ده. کملا د کامی د هر څوک چې دا خبره کوي چې نن د افغانستان نه ووتله امریکا، بالکل نه ده ورنه وتلې. ورسئ ولي نه مخکې د کوم امریکاني لا د کوم بارني موږ نه له چا ګټلی، شخصا ما نه دي له چا ګټلی. د عبدالمنان نیازي چې موږ ملاتړ کاوه، په دغه یې کاوه چې له افغانانو سره نه جنګېده. هغه تر ننه ورځې کوي د زوی هغه دریځ هم دا پکتیاوالی د مرګ تر ورځې پورې دغه د دریځ ملاتړ کوم، تایید کوم. نه د چا نه، نه د بارانیانو د اخبار هم کومه مبارزه کړې، نه ولا کوکو،
نم له چای ور په ما شاخسته چې څوک دا شل کاله چې چا دی د امریکا په بانه دی دغه بانه باندې افغانان وزل او نو ناغه یې شي امریکا وتله د طالبان ټول لږه دغه وطن ته نتل پښتانه دي چې وشتي سره و جنگیزي دی خدلته دی پیغمبران او حدیثونه به دلته درته ویل پلان کې وخت کې دشي او بیا دشي او بیا دشي وس هغه حدیثونه ورته پټ نه کوي وس چې قرآن هغه یادونه پټ نه کوي دغه امریکا د واسکټونه وتړی تکړه سي پښتانه سي خپل جهاد دلته ثابت کړي د موږ په دې آزاد وطن کې خو کچېری او سپینګیری خبره کړې سپینګیری د اتیا او کالو سپینګیری موم والی ثبوت موم پروته ویډیو موم په خپله ورنه کړې ده د څوارلسو کالو ځوان ملال کړی د اتیا او کالو سپینږیری م وزلی موچی م وزلی انجینر م وزلی ډاکټر م وزلی هی په هیچا هم سرپنه ده کړې ولې دغه یوه بند هم نیولې وه چې دلته امریکا ده امریکا نن هم د افغان په خاوره پرته ده چې څوک جهاد نه ورسره کوي غولې خوړل چې دا شل کاله یې افغانان وزل کش په وله یاران مننه ژوند غواړم پکتیا واسه د اتیا